وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ شادی کے لیے دوسرا مجرب عمل یہ ہے، اگر کسی شخص کے بیٹا یا بیٹی کی شادی نہ ہوتی ہو اور وہ چاہے کہ اچھی جگہ اور جلدی ہو جائے، وہ حاجت مند 3313 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد 21 روز تک اس آیات کو پڑھے، اول و آخر 11 بار درود شریف پڑھے۔ آیات کریمہ یہ ہے سورۃ یاسین شریف، آیات نمبر 36۔ سبحان الذی خلق الازواج کلہا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون۔ سبحان الذی خلق الازواج کلہا مما تنبت الارض ومن انفسہم ومما لا یعلمون۔ یہ آیات کریمہ 3313 مرتبہ بعد نماز عشاء پڑھے۔ اور دوسرا وظیفہ یہ ہے، ہر نماز کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھے، پھر یہ وظیفہ پڑھے، یا حسیب یا لطیف یا حسیب یا لطیف یا حسیب یا لطیف۔ بہت مجرب وظیفہ ہے شادی کے لیے۔ تمام نوجوان بھائی اور بہن یہ وظیفہ ضرور پڑھیں انشاءاللہ العزیز۔ اس وظیفے کی برکت سے انشاءاللہ جلدی شادی ہوگی انشاءاللہ العزیز۔ اگر مسلمانانو چې کوم د چا واده کې رکاوټ وي او څه نقصان سره مخ وي، نه هغوی دپاره دا وظیفه ډیره مجربه ده۔ د ماسخوتن د مانځه نه پس 3313 کرتی، یعنی 3313 مرتبہ 21 ورځې مسلسل اول و آخر 11 بار درود شریف، سورۃ یاسین شریف آیات نمبر چکندے شپږ دیرش، دا آیات مبارک بوئی سبحان الذی خلق الازواج کلها مما تنبت الارض ومن انفسهم ومما لا یعلمون۔ انشاءاللہ العزیز دا قرآن عظیم الشان تا چې څوک رجوع کی او دا آیات مبارک وئی دیکھ دیر خیر و برکت دے انشاءاللہ۔ چې کم ځای کې دا هغه رشتہ خوښوي او غواړي تو دے آیات مبارک و برکت باغت هغه ځای کې رشتہ انشاءاللہ العزیز ملاویږي۔ دویم وظیفہ یا حسیب یا لطیف، یا حسیب یا لطیف یا حسیب یا لطیف، دا ډیره مجربه ده۔ د هر مانځه نه پس با 11 پرې درود شریف وی او سل کرتے با یا حسیب یا لطیف وی، بیا به 11 پرې درود شریف وی۔ د هر مانځه نه پس قضی به ورکې نه کوي او بیا په عاجزۍ د الله تبارک وتعالی نه سوال کوي انشاءاللہ العزیز۔ د دې په برکت با چې څوک دا وظیفه کوي هغه ته به خدای پاک په رشته کې ښه ځای ورکوي او ښه د برکت نه به ډک وي، ښه د عزتونو او شرافت ځای وي۔ الله کریم زموږ د ټولو په حال باندې رحم وکړي او کوم ځوانان نوجوانان چې د رشتې په طلب کې د الله تبارک وتعالی ښایسته رشتې ورکړي چې هغه کور یې ورباندې په خیر باندې آباد شي۔ اللهم صل علی محمد وبارک وسلم علیه۔